الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زما محترم عزه دهق بنزل السماء نقطة ها قلتي مبانيه ده أغا كيغي ارادات چې یو سړی کلمینات راشي عرفات نه نو هغه په ټول شپه په یخه باندې نه تیري او دغه شان نه دغه یخه شپه تیرول په یخه باندې په مینا کې یو مختلفه کی کر چې عرفات نه ډیر او زی او مختلفه تراغ نو دغه د مختلفه شپه چې سار له دختر روزده دغه شپه د حجید پاره دایو قسم د 17 د کار نور روزده چ په دغه شپه باندې دی خوب کی نو شپه به د اختر یا د مزدلفې شپه باندې جکم دی یخه نتیری او دغه شان کمه شپه چې مینا کیږي کی. اغه کوم دغه شان د شپې شو گیر نه کی شپه باندې جکم دی نه زای کی د شپه خوب کی زکه چې شپه تیول په یخه باندې داده نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت خلاف دی زیته راځي ان ټولش په ګرځي بیا دروازه ودی کیږي او دغه شان په دې کې سنت نبی کریم صلی الله علیه وسلم دادی کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عرفات نه مختلفي تراغو ناغه وقر صلى بالمغرب والعشاء کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم عرفات ته مختلفي تراغلو نصلی به المغرب والعشاء دغشان هغه د ماخرو ماخستان مزوکو بیاذان واحد او اقامتین ایواذان وک او د هر یوه مانزه د پرغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم اقامت وک دمینس کی به نبی کریم صلی الله وسلم تسبیحات نه دی ویلی کله چې ماخستان مانزه نه فارغ شو د بيدها غير رستا وكو اغا حديث تاسيدي فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما أتى مزدلفة صلى بها المغرب والعشاء بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينما شيئا ثم استجع حتى طلع الفجر. دادي مستمر وعدتي نبي كريم صلى الله عليه وسلم شيكله. دار فاتن راغو مزدلفيتا. نموذره فقيه د ماخام او د ماخوستن مزوکو ماخام د پاري اذان وک او ادغشان بیا د ماخا منځوکو بیا د ماخا مانزم سي متصل د ماخوستن د پاري اقامت وک او بیا د ماخوستن مزوکو چې کله منځ مازنه فارق شو بیا نبی کریم صل الله عليه وسلم دا اول ګلو چې کوم دي سهار پورې غارام وک نو دیو جنا شپه او ګرول دا د مخالفت سنت ندي شپار اسما غلطيانو کی چکل د حاجانو ناجکم دیغه کیږي اغي دا, دا, کی دا قيده ساتي چی د باز خلکو دا قيده ده چې ګړې په لاس باندې پرې خودل یا درشان سپلې کې اړه پکول وېدا چې کوم د محظرات دي حرام ندي وېداغه محظور دي شرعن د دینه مانه راغله دیو جنا اغسی چاغستل کیگی اغسی چاغ فزانه چول کیگی چاغ تصادر ویل کیگی ک میس ویل کیگی پرتګویل کیگی جنگیوتی ویل کیگی اغه مختن نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغه په محظورات د احرام کې کوم نشمیره لیدي دی دی دیو جنا دغه غلط یا دغه قدساتل چې محرم اغس زونه چاغه پر جواز لکه ګړې شو یا چترې شو لا یا ګوتما شو لاس باندې د سې زونه شریعت ته دیم نه نه کړي او مخیچ کوم وی مخیتو دا خود دیم نه نه دا چې ماخیت علاقه در اعضاء البدن اغه مخته نبی کریم صلی الله علیه وسلم منه کړی دا چې کوم غندلې شي وېشي واغه د ټول بدن نه چې کومه چا پیریږي اده ټول بدن نه چې کوم داغه راتاوېږي په هغه کې زنګ او استاد او په ملک چې کوم ملابس یا کوم کپڑا یا کومې استعمال سي چې هغه مونږ استعمالو یا کومیستی اغه پرتګ دی یا پن په تلندی یا چکم ده صدر دی یا په د ملک کې چې د تاسو بیا توپ ویلیکي دغه مخې ته چې د ټول جسم نه را تاویږي دین نبی کریم صلی الله علیه و سلم منکړیدا ا دی په محظورات دی احرام کشمیرول دی دیو جن نبی کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایي چې ا چې کله ذکر کول نو ادا وی چلایل بصل محرم والقميص ولا العمامه ولا البرنسه ولا السراويل اغه چی ذکر د ډیر اغه لیدي چې کله انسان حرام واچولو نو د محرم په قميص یا پټکی یا قميص یا پرتګاغه به جکم دی نا غوندي دغه دی. کی مانه راغله نو دیو جنا د دغه سیزون استعمال کول استعمالول د دمحظوراتو دي حرام ندي ورنه چې کله وینسان یو سستا د هغه ضرورتي هغه محظوراتو کې ذکر شوی نه دی ناغه استعمالول شي د هغه شپارسم هغه د غلطيانو نه چې کله د حج نه کیږي ولسم داتې استعمال الملاهي في الحج وغيره کله سره حجه تليدي اغه ملاهي یا اغه سونه چې دی مشغولې د سنه اغه سونه چې د اذکارو نه بندیر کنن سبا د ورکی دا کوم چې تواصل الاجتماعي چې د انسان تم تبا کې فیسبوک شو دا سيزونه چې کوم دی انسان د دینه ځان ساتل به کار دی د دیو جنا چې انسان دغه وخت غنیمت وګنی او دغه وخت یو قیمتي وخت دی دا وخت بیا ناراضي نو دیو جنا دغه سيزونه ځان ساتل به کار دی لپاره چې دغه حاجې سې دغه غنیمت وګنو دغه لپاره قیمتي شي مونږ دوايو چې کوم سيزونه په شرع کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغه محظور غنی لغه محظور وی چې اغه بده حرام سره منافی وی اغه بنکه چې کوم دی حرام سره سر شر زیر کړ چې محرم شوی ی احرام دی واچو نه داسونه با ته دی استعمال بنکه الله رب العالمین دی زون غو استادو حج په سې طریقو ګرځي الله رب العالمین دی زون غو استادو دغه حج د نبی کریم صلی الله وسلم په طریقو ګرځي والله دزونغ استاذ ساجونا حج مبرور غرزي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته